سلام سلیم شیدرون لیدونکو وخت مو په خیر داشم شاته او تاسو د دو بجې ساته خبری ټولګه ګورینن یک شنبه د کاب یاهود 22 او د مارچ میاشتې 14 نیټه د پیلې هم د مهمو خبرونو په سر ټکو کوو. د اروپایي ټولنې استازي د اسلامي امارت نظر تایید کړ. د بشري مرستو لپاره افغانستان بانک ته 13 کڅوړه راورسېده. او سعودي عربستان په تېرو 24 ساعتونو کې 1 تن اعدام کړل. خراغلاس شون لیدون کوسم بشپړ خبرونه از سنین یزیم. د حکومت په تړاو د پریکړې صلاحیت بیا د افغان نارینه او ښځو ته ورکړل شي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازي توماس نیکلیسن پر خپل ټویټر لیکلي، پر افغانانو باید هیڅ ډول حکومت ونه تپل شي او په خبره یې افغان ښځې او سړي باید د حکومت په تړاو خپله پریکړه وکړي. د اروپایي ټولنې د استازي دا څرګندونې د امیر خان متقي هغو څرګندونو ته مشابه غبرګون دی چې ویلي دي. معلومه نه ده چې نړۍ په افغانستان کې څه ډول حکومت غواړي، خو باید پر افغانانو د بهرني سبک حکومت ونه تپل شي. د اروپایي ټولنې استازي دا هم ویلي، د امیر خان متقي له دغو خبرو سره موافق دی چې باید داسې څه ترسره نه شي. توماس نیکلسن ویلي د حکومت په تړاو د افغانانو خپله پریکړه کولی شي دوی ته نړیوال مشروعیت ورکړي. ۲۳ میلیونه ډالر نغدي مرسته کابل ته راورسېده. د افغانستان بانک د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د بشري مرستو په لړ کې د ۲۳ میلیونه ډالرو نغدي مرستې بله کڅوړه هم کابل ته راورسېده. د یاد بانک په خبره هېواد ته د بشرپاله مرستو له پیل نه تر دې مهاله دا 13 کڅوړه ده چې کابل ته راځي او افغانستان نړیوال بانک ته سپارل کېږي. دغه بانک ویلي چې دا مرسته د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت په ثبات کې ډیره مرسته کوي او دوی هڅه کوي چې په هیواد کې د اقتصادي ثبات لپاره ورته رغاړې مسؤلیت په سمه توګه ادا کړي. په ټوله کې تر اوسه نږدې 580 میلیونه ډالر نغدي بشري مرسته افغانستان ته رالیږل شوې ده. د ننګرهار کانال سلورم فارم څخه څه باندې 420,000 کیلو زیتون راټول شوي دي. د دغه ریاست له لوري په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې یوازې په ژمي کې د یاد فارم څخه 420,390 کیلوګرامه زیتون ترلاسه شوي دي. خبر پاڼه کې راغلي چې دا زیتون فابریکې ته د پروسس په موخه لیږدول شوي دي. د دغه ریاست په لیکنه د فارم د نرمولو او د حاصلاتو د لا زیاتولو لپاره یې هم چارې ګړندۍ کړي دي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د بسونو تګ راتګ پیلېږي. د افغانستان ترانسپورت او هوایي چلند ادارې که څه هم د مسافر وړونکو بسونو د تګ راتګ کره نیټه نه ده ښودلې، خو ویلي دي دا بهیر به ژر پیل شي. د ترانسپورت او هوایي چلند ادارې په لیکنه پاکستاني لوري سره په دې اړه خبرې شوي او دواړو لوریو هوکړه کړې چې دغه خدمات به خصوصي شرکتونو ته وړاندې کړي. سرچینې په عین حال کې ویلي د پاکستان تر څنګ نورو ګاونډیو هیوادونو سره هم د ورته ترانسپورتي خدماتو د برابرولو په لټه کې دي. د افغانستان بهرنیو چارو سرپرست وزیر له خپل ترکی سیال سره وکتل. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت له لوري خپرې شوې اعلامیه کې راغلي امیر خان متقي له خپل ترکی سیال مولود چاوشغلو سره د کابل او نورو ولایتونو د هوایي ډګرونو پر مدیریت او د قرارداد پر هغو مادو هم بحث کړی چې نورو خبرو اترو ته اړتیا لري. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت همداراز لیکلي افغانستان او ترکیه به د قطر هیواد په ګډون د یاد مسلې د حل لپاره جدي هڅې وکړي. د نهمې حوزې منصوبینو د یوه جلکار او دوه وژونکو په ګډون ځینې جنایي مجرمین نیولي دي. د کابل ښار د نهمې حوزې عامر قاري ثابت وایي چې د مجرمینو پر وړاندې د اسلامي امارت پالیسي جدي ده او نور نیول کېږي به. یو کس ده چې له خلکو نه به یې ډالر اخیستلو دې کې ستاسو ویزې جوړومه
اوس هم تاسو هیوادوال نه تقریبا څه کم $2000 او $8000 په داسې حال کې اخیستي دي چې ترې نغلا کولې. نو د لاسو ګری سر جنجال دی په دغه وخت کې ملګری ورسېدو سړی ونیو، سړی مراوس حوزې ته په حوزه کې بندي دی، اوس به ان شاء الله د قانون منګولو ته وسپارو. پر دوه کسان بندیان دي چې یوه سیاسره په ډېر مظلومیت باندې په شهادت رسېدلې ده. نو په دې تړاو دوه کسان نیولي دي، له موږ سره بندیان دي. د افغانستان دفاع وزارت وایي تازه یې له نظامي زده کړو 450 سرتیري فارغ کړل. د دفاع وزارت له لورې په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې دا 450 سرتیري سرپل ولایت کې له الفتح قل اردو څخه فارغ شوي دي. د سرچینې په لیکنه سرتیرو ته د پوځي او مسلکي زده کړو سربیره عقیدتي برخه کې هم تدریس شوی دی. بلخوا دفاع وزارت وایي د دغه وزارت سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد په جنوبي او سرحدي ولایتونو کې د دفاع وزارت له قطعاتو جستامونه او میشتو سرتیرو لیدنه وکړه. نوموړي په دې لیدنه کې اړوندو مسؤلینو ته لازمې لارښوونې کړې دي. د نوي حکومت د مشروعیت لپاره د بشري او ښځو حقونو رعایت باید خوندي شي. د بشري او ښځو حقونو په چارو کې د افغانستان لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت استازي رینا امیری په خپلې تازه مرکه کې ویلي چې افغانستان کې د بشري حقونو وضعیت ټوله نړۍ اندېښمنه کړې ده، او په خبره یې نوی حکومت ته پکار ده چې پر خپلو ژمنو عمل وکړي. میرمن امیری وویل افغان میرمنې او نجونې باید نه یوازې د پوهنې او روغتیا بلکې په ټولو چارو کې د کار کولو اجازه ولري. میرمن امیری د طالبانو دا خبره ښه وبلله چې ویلي دي د نجونو لیسې د نړیوالې ټولنې په غوښتنې نه بلکې د اسلامي ارزښتونو له مخې پرانیزي. نوموړي د ښوونځیو او پوهنتونونو پرانیستل کېدو هرکلی کړی او ویلي دي نوی حکومت باید ټول هغه موارد عملي کړي چې افغان لوري د بشري حقونو په اړه په نړیواله کچه لاسلیک کړي او هغوی د عملي کولو ژمنه یې کړې ده. امیری وایي که نوی حکومت په نړیواله کچه مشروعیت غواړي نو نړیوال قوانین د مراد کړي. افغانستان کې نږدې 6 میلیونه کسان بې ځایه شوي دي. د کډوالۍ نړیوال سازمان په افغانستان کې IOM د داخلي بې ځایه شویو کسانو د شمیر زیاتوالي په اړه خبر ورکړی او ویلي دي چې اوس مهال په دغه هیواد کې د داخلي بې ځایه شویو کسانو شمیر شاوخوا 6 میلیونه کسانو ته رسیږي. دغه سازمان په خپل راپور کې ویلي چې د دوی وروستۍ څیړنې ښیي چې اوس مهال 15,832,455 کسان په ټول افغانستان کې بې ځایه شوي دي. د کډوالۍ نړیوال سازمان ویلي چې له 2014 او 2013 کلونو کې په افغانستان کې د داخلي بې ځایه شویو کسانو شمیر په بېسارې توګه لوړ شوی دی، او همدارنګه 2021 میلادي کال هم د تاوتریخوالي له امله د داخلي بې ځایه شویو کسانو لپاره له ستونزمنو کلونو څخه ډک و. ملګرو ملتونو د بشري مرستو اداره او چا وایي برېټانیې د افغانستان لپاره موږ ته 1.5 میلیونه پاونډ سپارلې دي څو دغه هیواد ته پرې بشري مرستې برابرې کړو. دا په داسې حال کې ده چې نړیواله مرستندویه بنسټونه یونیسف تېره اونۍ ویلي وو چې افغانستان کې د بشري ناورین د مخنیوي په پار باید له دوی سره مرستې وشي. ډیپلوماسي باید د مشروع ګټو د ساتنې لپاره وکارول شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی د انتالیا ډیپلوماسي فورم ته په وینا کې ویلي ډیپلوماسي باید د جګړې ته د مشروعیت ورکولو پر ځای د جګړو د مخنیوي په موخه وکارول شي. متقی دغه راز زیاته کړې ده چې ډیپلوماسي نه باید یوازې د لویو قدرتونو د منافعو او ایدیالوژیو د ترویج وسیله وي، بلکې له ډیپلوماسي څخه باید نظامي ځواک ته له پام پرته د هیوادونو د استقلال، هویت او مشروع منافعو د ساتنې په هدف کار واخیستل شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د خپلو خبرو په دوام ویلي چې په افغانستان کې اوس مهال امنیت تامین دی او ټول وګړي د ورورګلوي په فضا کې یو بل تر څنګ ژوند کوي.
د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر د انتالیا ډیپلوماتیک فورم ناست ته وینا وکړه. امیر خان متقی وایي کمزور او بې ثبات افغانستان د هیڅ چا په ګټه نه دی، او په خبره یې نړۍ ته پکار ده چې د با ثبات او پر ځان بسیا افغانستان لپاره مرسته وکړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ویلي نه غواړي افغانستان د زبرځواکو هیوادونو د ټکر ځای وي، بلکې غواړي افغانستان د جنوبي او منځني اسیا ترمنځ د وصل مرکز وي. امیر خان متقی د رامنځته شویو فرصتونو یادونه هم وکړه، او په زغرده یې وویل د یشي ډله چې امریکا متحدین یې په له منځه وړلو ونتوانېدل اوسنی حکومت له منځه وړی دی. د بهرنیو چارو سرپرست امیر خان متقی د انتالیا ډیپلوماټیک فورم ناستې ته په خپله وینا کې د ډیپلوماسۍ په اوسني تعریف کې خلل یاد کړ چې د جګړو د رامنځته کولو تودولو لپاره کارېدلې. د متقی په خبره پکار ده چې اوسني تعریف ته مخلصانه کتنه وشي او ډیپلوماسي د جګړو د مخنیوي په هدف وکارېږي. موږ په دې باور یو چې ډیپلوماسي باید یوازې د کمزورو اړتیا نه، بلکې د لویو قدرتونو اړتیا هم وي. د وسلوال یرغل په وړاندې وسلوال مقاومت زموږ مسؤلیت او مجبوریت و، مګر سره له هغې هم چې کله امریکا په 2010 کال کې خبرو ته حاضره شوه، تماسونه مو پیل شول او د مخلصانه ډیپلوماسۍ لاره مو ونیوله چې پایله یې د 2020 میلادي کال د فروری په 9 نیټه تړون شو، چې له برکته له افغانستان څخه بهرني ځواکونه ووتل او نړۍ ته اطمینان ورکړ شو چې د افغانستان خاوره به د چا پر خلاف نه کارول کیږي. امیر خان متقی په نړیوالو غږ وکړ چې د باثبات او خودکفا افغانستان لپاره د مرسته وکړي، او زیاته کړه چې کمزور او بی ثبات افغانستان د هیڅ چا په ګټه نه دی. متقی د انتالیا ناستې پر ګډونوالو هم غږ وکړ چې د کنګل شویو پیسو ازادولو او د اقتصادي بندیزونو په لرې کولو کې له افغانستان سره مرسته وکړي. له څلورو لسیزو جګړې راوتلي هیواد په توګه د نړۍ له هیوادونو غواړو چې له سیاسي پلوه باثباته او له اقتصادي پلوه خودکفا افغانستان په جوړولو کې له موږ سره همکار شي، او د افغانستان مرکزی بانک کنګل کړې شتمنۍ په بشپړه توګه خوشي کولو او پر افغانستان لګیدلي اقتصادي بندیزونه لرې کولو کې مرسته وکړي. متقی په ټینګار وویل چې نه غواړي افغانستان د لویو قدرتونو د ټکر ځای وي، بلکه غواړي افغانستان د جنوبی او مرکزی اسیا ترمنځ وصل نقطه او د ترانزیت لاروي. د هغه په خبره دایښ چې د ناتو او امریکا په شمول لسګونه هیوادونه پر وړاندې ناکام وو، اوسې فعالیتونه نشته. هغه افغانستان چې 50 هیوادونه جمع امریکا او ناتو نسوي کولای چې الته دی دایښ فعالیتونه مخه ونیسي، نن الحمدلله په افغانستان کې دایښ فعالیتونه لمنځه تللی دي. لڅلوېخ کال وروسته په افغانستان باندې مرکزی واکمنی ټینګه شوې ده. امیر خان متقی د غراز د دوه هوکړې ته افغانستان ژمن یاد کړ، او ټینګار وکړ چې هیڅ سیاسي مهاجر نه لري، او په خبرې کده افغانستان ملاتړ وشي نو هیڅوک بناړ کیږي چې د اقتصادي ستونزو له امله افغانستان پریږدي او نور هیوادونو ته ورشي. کابل او واشنگتن هوکړه کړي چې د افغانستان هغه 3.5 میلیارد ډالر چې د امریکا محکمې آزاد کړي مرستندویه موسسو ته نه ورکول کیږي. د ترکیې په انتالیا کې د امیر خان متقی او توماس ویسټ په لیدنه کې په دې هم بحث شوی چې د افغانستان ټولې کنګل شوې پیسې د آزادې او د افغانستان بانک ته دې وسپارل شي. د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست امریکا او قطر له چارواکو سره هم درې اړخیزه ناسته کې په سیاسي اړیکو او هیواد پر اقتصادي ودې خبرې کړي دي. د ترکیې د انتالیا د پلیټ فارم په څنډه کې د افغانستان بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي ټام ویس سره ناسته کړې. په دغه ناسته کې دواړو لورو هوکړه کړې چې له کنګل آزاد شوي 3 میلیارد ډالر به خیریه بنسټونو ته نه ورکول کیږي. په ناسته کې افغان لورو ټینګار کړی چې د افغانستان ټولې کنګل شوې پیسې چې د افغان ولس پانګه ده د افغانستان مرکزی بانک ته ورکړل شي. ناسته کې امریکا ته د متقی خبرداری داو چې د افغانستان د پانګې تصرف د کابل او واشنگتن ترمنځ اړیکې نورې هم زیانمنولی شي. نن سهار د ترکیې په انتالیا ښار کې د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی د امریکا د ځانګړي استازي ټام ویسټ او ورسره مل هیات سره دوه اړخیزه ناسته وکړه. افغانستان او امریکا دواړو لورو توافق وکړ چې د افغانستان د مرکزی بانک 3.5 میلیارد ډالر چې
د امریکا د محکمې له دعوې څخه آزاد شوی دی. په هیڅ صورت به د مرستو په توګه خیریه مؤسسو ته نه ورکول کیږي. د افغانستان لوري ټینګار وکړ چې همدا 3.5 میلیارد او هغه نورې پاتې 3.5 میلیارد ټولې دي آزادي او د افغانستان بانک په اختیار کې ورکړل شي، ځکه د افغانستان ټولې بهرنۍ شتمنۍ د افغانستان د ملت حق دی او یوازې هغوی حق لري چې په اړه یې پریکړه وکړي. متقی صاحب ورته واضحه کړه چې د افغانستان په شتمنۍ کې هر ډول تصرف په د دواړو هیوادونو ترمنځ پر اړیکو ناوړه اغیز وکړي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر په یو بل درې اړخیزه ناسته کې له امریکا او قطري چارواکو سره هم بحث کړی دی. په دغه ناسته کې پر سیاسي او ډیپلوماتیک تعامل خبرې شوي او افغان لوري په ډاګه کړي چې له هر بل وخت اوس له افغانستان سره د سیاسي تعامل زمینه زیاته مساعده ده او دا د افغانانو مشروع حق دی چې په رسمیت وپیژندل شي. د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې د افغانستان اقتصاد به په خپلو پښو ودروي او په دغه برخه کې مرستو ته ژمن دي. د افغانستان لوري د خپل هیواد حالات تر بل هر وخت له نړیوالو سره د مثبت او ډیپلوماتیک تعامل لپاره مساعد وبلل او زیاته کړه چې د افغانستان د نوي حکومت په رسمیت پیژندل او د شتمنیو ازادېدل د افغانانو مشروع حق دی او له همدې سره سیاسي اړیکې او اقتصاد وده کوي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د قطر او د امریکا د متحده ایالاتو په ډیپلوماتیک ماموریت خبرې وکړې او دا ډول ناستې د طرفونو په ګټه وبللې. همدارنګه د امریکا د متحده ایالاتو استازي هم د افغانستان په اړه د خپل هیواد پر راتلونکي پالیسي رڼا واچوله او زیاته کړه چې موږ هڅه کوو چې د افغانستان اقتصاد په پښو ودرېږي. څارونکي په دې باور دي چې د انتالیا دغه پلیټ فارم یا ناسته چې افغانستان ته پکې د ګډون بلنه ورکړل شوې وه، افغانستان ترې سیاسي ګټه پورته کړې او نړیوالې رسمیت پیژندنې ته یو ګام نور هم ورنږدې شوی. له هغې وروسته چې جمهوریت له منځه لاړه او اسلامي امارت واک ته ورسید، د افغانستان او نړۍ ترمنځ رسمي اړیکې پرې شوې دي او اسلامي امارت هڅې پیل کړي چې دغه پرې شوې اړیکې بیرته ونښلوي. د امریکا په بهرنیو چارو وزارت کې د افغانستان لپاره بشري او د ښځو حقوقو فعال رینا امیری په افغانستان کې د بشري حقوقو خوندي کول غواړي. نوموړي ویلي په افغانستان کې د نجونو پر وړاندې د پوهنتونونو او د مکاتبو خلاصول یو ښه اقدام دی او که اسلامي امارات یعنی اوسنی حکومت د افغانستان غواړي چې په نړیواله کچه مشروعیت ترلاسه کړي د نړیوالو شرایط دی ومني. پر همدې موضوع به سره بحث وکړو. په بحث کې را سره د چارو شنونکی توري علي زازی دی. زازی صاحب سلام، سره مشخره غلا سپرونې ده. علیکم سلام، تاسو هم خپل نیکی سلامونه وړاندې کوم ستاسو له طریقه ستاسو درندو قدرمنو کارکونکو ته خپل زوریدلی ولسته وړاندې کوم. ډیره زیاته مننه زازه صاحب. په پیل کې راته دا ووایي بشري حقونه څومره خوندي دي په هیواد کې؟ ګوري بحرانونه په نړۍ کې ډیر زیات دي. یو اقتصادي بحران نه دي، یو سیاسي بحران نه دي، یو بشري بحران نه دي. کله چې په یو هیواد باندې دی یوه ابل قدرت یا د یو بل هیواد یرغل تر سره کیږي یا په خپل د هیوادو په منځ کې نظامونه بدلون خوري یا د دوو هیوادو په منځ کې جګړونه، دغه سره موازی د بحراني سیاسي بحران، بشري بحران او اقتصادي بحران ور سره یو ځای. اوس همدغه د روسیې برید پر اوکراین باندې دا یو بشري بحران ده او دا کولای شول چې امریکا د دې بحران په ډیر ساده شکل سره د دې بحران مخه ونیسي او د حل لاره او د ستونزو په ډیر اسانۍ سره حل کړي. دوم دا ده چې خپل امریکا د بشري جنایاتو بنسټ ایښودونکی ده. اصل تاسو وګورئ 15 کاله کېږي صهیونیزم اسرائیل په فلسطین باندې بریدونه کوي، تر اوسه پورې چا جرات ونه کړو چې امریکا ته وایي چې ووایي چې هلته بشري حقوق نه نقص کیږي. په خپله امریکا په افغانستان کې د بشر د حقوقو اصلي ناقص ده. دوام دا ده چې په تیر نظام کې مثلا دغه د شمال دلې ټپلې دغه غله د دې دوستوم عطا ماقع خلیلي چې دا د مسعود کورنۍ دا ټوله مثلا هغه وخت کې دومره بشري جنایت چې هغه وخت کې ترسره شوی دی نه ترسره کیږي. نور خو حکومتونه دي، نظامونه دي، په هر ځای کې یوه نیمه پیښه کیږي. دا په دې معنا نه ده، په دې مفهوم نه ده چې هلته بشري جنایت نه ترسره کیږي.
خپل امریکا کې بشري بلکې تر ډیره تحلیلونه داسې دي. زازه سپتا سه هم یادونه وکړه چې ګوکه امریکا خپل په افغانستان کې تر ډیره بشري حقوقونه نقص کړي دي او امریکا خپل هم په دې تور نه ده. په پکاراتو د بشري حقوقونو یادونه ولې کېږي اوسنی حکومت د پاره یاده یو پلمد د امریکا لوري اصلي ستونزې دلته ده چې په شکل دی اشکال سره امریکا یا ملل متحد یا د دوی عملاتړ هیوادونه یو نو فشارونه دي چې په امارت اسلامي د طالبانو په حکومت باندې واردېږي ترڅو د یو په خوخه یو نظام یو حکومت په افغانستان کې جوړ شي. او اوس ټول نړۍ ګوري دا یو روښانه واقعیت ده. لمر په دوه ګوتو نه پټیږي. طالبان په ټول افغانستان کې حاکمیت لري. ټول افغانستان جغرافیه دی په واک کې ده. ولی امریکا نه غواړي چې وخت چې د بشر د حقوق ناری په افغانستان کې ووهي. ولی نه غواړي چې دغه د طالبانو امارت په رسمیت وپیژني، خپل استازي افغانستان ته راولېږي او د اجازه ورکړي نړیوال هیوادونه چې د افغانستان سفارتونه هلته فعال شي. ترڅو هغه ستونزې چې دوی سره شتون لري، هغه ستونزې دوی وکولی شي خو اصلي مسله هم دا د زازه صاحب تر ډیره د رسمیت غوښتنه کیږي چې باید د رسمیت پیژندنه وشي. ول نړیوال په کراتو وایي چې دوی لا نه دي قانع چې په کور دننه دي یا د بشر حقونه خوندي شوي یا د ښځو حقونه خوندي شوي وي. تازه په امریکا کې د بشر حقونو او د ښځو د حقونو استازي هم ویلي دي چې په کاوسنۍ حکومت رسمیت پیژندنه غواړي، نو د نړیوالو دغه شرایط د ټول ومني. آیا دغه شرایط نه دي پوره شوي؟ اسلامي امارت خو وایي چې دوی پوره کړي دا شرایط. خداس چرته چې واقعیت وي د څلور لسیزو کې په افغانستان کې ډیر سخت بشري جنایتونه ترسره شوي دي. او څه دي پاسه 3 میلیونه د دې هیواد وګړي وژل شوي دي، د ملک نه بهر شوي دي، مثلا معیوب شوي دي، کونډې رنجې، دا ټول مسایل شوي دي. ضرورت یې د یادونه تم نشته تاسې ټول اور باندې خبرې سي. همدا اوس امریکا چې ادعا د بشر د حقوقو کوي، یو څو پنځه د اګست د میاشتې تیر کال د اګست د میاشتې 15 نیټې څخه وروسته امریکایانو یو څو پنځه زره افغانان د افغانستان او امارات عربي ته، د هغو څخه 80 زره امریکا ته یوړو. تاسو وګورئ هغه 80 زره تر اوسه پورې د هغو سرنوشت معلوم نه ده، په لاګرو کې او هوټلو کې یا کمپو کې پراته دي. دا یعنی دا د بشر د حقوقو نقص نه ده؟ تو اووه میاشتې یو انسان ماشوم پرته له مکتبه، پرته له درسه، پرته له کوم راتلونکي نه ته په لاګرو و په کمپو کې وساته، دا خپله د بشر حقوق نقص نه ده؟ بلکل زازه صاحب، د امریکا په کراتو تورنه ده، ولې تر ډیره د امریکا نه د دغو مسایلو پوښتنې د پاره څوک نشته چې ګواکې پوښتنه دې وکړي؟ اوس په کور دننه باید دغه بشر حقونه خوندي شي. آیا په افغانستان کې بشري حقونه خوندي شوي دي؟ ځکه چې په دې وروستیو کې په چک پاینټونو کې ځینې یو پیښې رامنځته شوې. دغو پیښو هم په کور دننه خلک او د دې تر څنګ نړیوالې هم پلمه لټوي چې ګواکې دلته بشر حقونه نه دي خوندي شوي. طالبان صحوي تیروتنې بولي، تاسې څه بولئ دا وروستۍ کومې پیښې چې په چک پاینټونو کې ترسره شوې؟ دوی که صحوي بولي، مګم نړیوالو ته دا ډېره لویه ستونزه ده او د دوی د رسمیت پیژندلو دپاره دا هم ډېره لویه ستونزه ده. ولې دلته په دغو هیوادونو کې ګرچې سیاسي مسایلې یوې خواته پرېږدو، د انسان ته انسان مقام ته ډېر سخت درنښت شتون لري او دا مسایل تر نن ورځې په افغانستان کې وجود نه لري. مثلا په همدانن ما یو ولیدلو، یو بیچاره یې په دې موټر سکل نه پسې راکته کو ویې ویشتلو ځای په ځای، تېره ورځ یو بل نفر ووژلو. دوی خو هغه مسایل ته باید متوجه شي، په نړیواله سطح دوی ته زیان رسیږي. اصلا امارت اسلامي په هیڅ دلیل په هیڅ عنوان دا حق هم نه لري، نشیم کولی چې یو انسان ژوند ته د پایلې ټیکه کیږي. ولې دا انسان چې ده د یوې موره پیدا شوی ده، او دا چې دوی ته په پردۍ مګه مور ته اولاد، دا کارونه نه باید دوی سر لمدانن نه د هیواد ټولو ولسوالیو ته، علاقدارۍ ته، ولایتونو ته، امنیه قمندانۍ ته او امنیتي حوزو ته د کابل نه نیولې په سر تاسه د افغانستان کې باید جدي اقدام وکړي او د دې پیښو مخنیوی وکړي. که یو وار یو طالب یو څوک وژني، هماغه ځای کې هماغه طالب دوی په خپله په دار وزړي، بیا به نور طالبان دا کار هم ونه کړي. دا خو د افغانستان د ولس مسله ده. څلور لسیزې دا ولس در بدر شو،
اوس نو په دې ولس باندې واقعا رحم پکار دی. دا خو زما له نظره دوی باید دغه کړنې ترسره کړي. ما څو ور په کارات په مرکو کې ویلي چې نړیوال ته د منلو وړ وي او د نړیوالو خوله باید دوی خپل ځان باندې بند کړي. بلکل هغه کړنې ترسره کړي چې نړیوال پوه شي چې اوس په افغانستان کې هم اسلامي ټولنه ده، هم انساني ټولنه ده، هم د بشر حقوق ته درناوی کیږي او هم انسان په هم دغه نیمګړتیاو باندې کراته لکتم شي. اجازه یې صاحب اوسنی حکومت نیمګړتیاو وسه شي چې دوی نشي کولای نړیوال قانې کړي. اوسنی حکومت نیمګړتیاو دا دي چې لمړی خدا ده چې د دې میرمنو په مقابل کې ګرچې وسی پوند مکتبونه دا ټول شان خلاص کړل. اوس یې وشتمه پیړۍ ده د دوی دغه کړنې مثلا دا نړیوال ته د منلو وړ نه دي. دوی باید واقعا که غواړي دا هیواد په خپلو پښو ودرېږي د هغو تحصیل کرده او تعلیم یافته افرادو اشخاصو څخه چې یا په بهر کې دي یا دننه په هیواد کې دي هغه باید راولي دوی په دې هیواد کې په دولتي ارګانو کې تعین کړي او توظیفې کړي تر څو وکولی شي افغانستان په خپله په خپلو پښو ودرېږي. د خپل افغانستان خپلې د ځمکې لاندې ډېرې قوي زیرمې لري او که دوی هغه تخنیکي فني اشخاص دلته په کار واچوي د دې ډېرې احتیاجې محتاجې نه به هم عمارت اسلامي خلاص شي. اما سوال دلته ده چې ولې عمارت اسلامي همدغه امریکا ته همدغه نړیوالې ټولنې ته نه وایي چې په دې تیرو شلو کالو کې امریکایانو تاسې په افغانستان کې وایي تاسې په خپله څومره د بشر حقوق نقص کړي دي. تاسې پنجشیر نه خبر نه وایي چې د افغانستان د د درې سوه کلن اردو ټولې وسلې تجهیزات هکوایي و که ځمکني و په پنجشیر کې وو. ولې د دې مخنیوی ونه کړلو؟ ولې د هغو جنګي جنایتکارانو مخنیوی ونه کړلو؟ هغه کابل یې چې وران کړو 6000 او 7000 کابلیان یې چې ووژل ولې د هغو پوښتنه یې ونه کړله؟ دا اوس ولې هغه جنګي جنایتکاران په نړۍ کې آزاد ګرد په همدې ترکیه کې په ایران کې اما په فرانسه کې دي شتون لري. تاسو د کډرونو د بیرته راغوښتلو یادونه وکړه زازای صاحب چې یو مسله دا هم کېدی شي چې هم په کوردننه کډرونو ته د کار زمينه مسایل شو دي تر څنګ له بهر نه دغه کډرونو بیرته راغوښتل شي. اسلامي امارات دغه اقدام کړی او په کراتو له کډرونو څخه غوښتل شي چې په هیواد کې د خپل وړتیا او څخه کار واخیستل شي. اوس پښتنه دا د په کوردننه هغه کډرونو چې موجود دي دوی ته کاري زمينه نه مسایل شوي د نورو کډرونو راغوښتل به سم پریکړه وي. زما له نظره هغه افراد اشخاص چې غواړي د وطن ته کار وکړي ډېر زیات دي. هر څوک د خپل وطن سره مینه لري، هر څوک د خپل ولس سره مینه لري. د دې لپاره چې هغوی په دې ډار کې دي چې د دوی ژوند دلته نه ده تضمین. همدا اوس هره ورځ ګوري چې وژنې په ښار کې کېږي، په ولایاتو کې کېږي. مثلا دا په خپله هغو د راتګ نه یا د هغو افرادو اشخاص نه چې وغواړي په دولتي ادارو کې کار وکړي حراس لري. د دوی ژوند باید تضمین شي. اصلا زما له نظره عمارت اسلامي باید دغه چک پوستونه دي، مثلا دا نظامي قطاعات چې دي، دا ټوله باید هغه مشران یې راوغواړي یو رسمي جلسې کې دا ټول شان توضیح کړي چې تشریح کړي خپلو قواو ته، امنیتي قواو ته چې مونږ نړیوال په رسمیت نه پیژني که دا لیبې دوام وکړي. مونږ خو بس د څلورو لسیزو نه زیات په دې هیواد کې جګړه وشوله، د راتلونکي نسل ته به مونږ څه ځواب وایو؟ زازای صاحب تازه د امریکا په غوښتنو کې د ښځو د حقونو غوښتنه هم شوې ده چې ګواکې ښځو ته د ټولو هغو مسایلو کې چې دوی وړتیا لري کاري زمینه ورته مسایده شي، نه یوازې په تعلیمي او په روغتیایي برخو کې. د ښځو دغو حقونو ته لاسرسی بلا نور څومره وخت ونیسي چې ګواکې اسلامي امارت وتوانېږي چې ښځو ته دغه زمینه سازي وکړي؟ دا خو دوی پرې اړه لري چې اسلامي امارت څنګه کولی شي زر تر ژره دا زمینه ورته مسایده. دوی ژمنتیا ښودلې ده، په کراتو یې ویلي دي چې د ښځو حقونو ته ژمن دي، ولې یوازې په خبرو باندې دغه ژمنتیا بسنه کوي؟ ځکه چې له تر اوسه عمل کې کوم څه نه دي لیدل شوي. دوی باید عملي ګام واخلي او نړیوال ته ښکاره کړي چې موږ د ښځو د حقوقو پر وړاندې حقوقو ته ژمن یو او د دغو حقوقو قدر هم کوو. دوی کولی شي چې په آزاده توګه د افغانستان په ټولو اداراتو کې کار وکړي. مګر یو کار خدا ده چې د اسلامي له لحاظه هغه بد اخلاقه وضع چې په دې شلو کالو کې
په دې هیواد کې شتون درلودلو د طالبانو څو کړنې باید سړی وستایي او دا واقعیت هم دا باید څوک تنې منکر هم نشي. یو دا ده چې د غلو مخه ونیوله، هیواد یې د تجزیې نه خلاص کړو، په ټوله جغرافیه د افغانستان کې حاکمیت لري، ټوله وسلې راټولې کړلې یعنې د امنیت لپاره، او هغه بخنه غواړم هغه فحشا چې په علني شکل سره په افغانستان کې شتون درلودو هغه ته خاتمه ورکړه. د ښځو حقوق هم باید د اسلام په چوکاټ کې وي، دا نه چې مغه پخوا په شان باندې ازادي وي، دا نو اسلامي هیواد ته دا ضرور هم نه ده، په اسلام کې دې ته مجاز هم نشته. اما حق دی، هر میرمنه حق لري چې ژوند وکړي، هر میرمنه حق لري چې کار وکړي. د ښځو دغه حقونه باید څومره محدود وي ستاسې په نظر؟ تاسې یادونه وکړه چې تیر نظام کې تر ډیره ضرورت نه و چې ګواکې هغه سي ازادۍ ښځو ته ورکړل شوی وای. کوم چوکاټ یادونه تاسې کوي چې باید ښځې په هغه چوکاټ کې کار کولو حق ولري؟ ټول خپل میرمنې د افغانستان ښځې نه غواړي چې د چوکاټ نه بهر ژوند وکړي، هغه خپل ازادي غواړي. ازادي په دې معنی نه ده چې دوی حکم چوکاټ زازای سپتا سیادونه وکړه چې د چوکاټ په داخل کې تاسو یادونه وکړه د چوکاټ په داخل کې کوم چوکاټ د خار په داخل کې مثلا په خو زخه په افغانستان کې نو مګم موږ خو خبرېدلو چې د اخلاقي لحاظ ډیر بد حالت شتون لري، د ټول هیواد دوارو باندې خبر دی یو مخنیوي دوی کړی دی. وس هم په افغانستان کې میرمنې آزادې ګرځي، آزاد ژوند کوي، اما په دې شکل سره چې څو کس میرمنې راوتلې دي نورو لخوانه په دې بازارو کې هغه د شلو کسونو د دې تعداد یو شتم نشولو چې غوي حقوق زن بس نه غونه دي پختل شي د حقوق زن چی شي ده بیا دې کول شي د حقوق زن وغواړي دا خو د پرته یو هیوادو لمسون ده. بالکل زازای سیب اوس په افغانستان کې د ښځو حقونه خوندي دي، یوازې د مکتبونو د ښوونځیو د پوهنتونونو یادونه کیږي، دا د ښځو په حقونو کې راځي، دا خو د بشر حقونه دي، هر ښځه او هر هلک هر سړی د دې حق لري چې تحصیل وکړي. بلې اوس په دې حساب خو باندې خوندي دي، زما له نظره اوس یو شتمه پیړۍ ده، طالبان باید هغه کړنې ترسره کړي دا ما په کراته ویلي چې نړیوال ته دې منلو غواړي. دا یوه مسله ده. دوهم دا ده مثلا چې زموږ په وخت کې یعنې په افغانستان کې مکتبونه وو، د مکتب جنکیو ټولو ټیکري په سر و، سپین ټیکري و، تور کالي و، هر مکتب ځان ته یونیفورم لرل، څوک د چا د تحصیل معنی هم نه کېدل، څوک د چا د ژوندانه معنی هم نه کړل، چا ځان ته دا حق هم نه ورکولو چې یو میرمنې ته په بازار کې یا په ښار کې یا په بل ځای کې یو سپکاوی وکړي. ولې یو درنښت ولس ومانس کې اوترانخ مېرمنو ته شتون درلود. زه به یو مثال درته زما یو تر سایمن صاحب دی نظامی وو، په دې کابل کې واده کړی، ماته به پلار قصه کوله وای په دې شور بازار کې کور ودان وډي په خوا قصه ده وای چې په کوڅه کې بچ مېرمن راغله مونږ په خپل مخ واړولو دیوال ته، چې دا مېرمن احساس ونی کی چې د مونږ له خونه کوم اذیت ورته پېښ نشي. ډېر زیات مننه. نو تومره صدمه چې په افغانستان کې په مېرمنو ولیدل هیڅ نه دلدلې، ولی زوی له الله منځه الله سلام ورکړو، خبرونه دوام ته خلاصون لیدونکو د خبرونو دوام ته. د انتالیا ډیپلوماسي فورم خې پایلې د افغانستان قوي ډیپلوماسي پورې اړه لري. کارپوهان وایي د دې ناستې ښه پایله هغه وخت په لاس راتلی شي چې نړیوال د واکمنۍ حکومت غږ واوري. کابل نړیوالو تمه لري چې په افغانستان لګیدلي بندیزونه لرې کړي او اسلامي امارات په رسمیت ومني، خو بل لوري ته ټینګار په دې دی چې طالبان او نړیوال باید له هغو شرطونو او غوښتنو تیر شي چې د بې باورۍ لامل کیږي.
د ترکیه په کوربتوب د انتالیا ډیپلوماتیک فورم درې ورځنۍ ناسته کې د هیوادونو او نړیوالو بنسټونو استازي په لوړه کچه سوداګرۍ، پالیسۍ او ډیپلوماسۍ له یو بل سره خپل لیدلوري شریکوي. د ترکیه په میز د افغانستان او اوکراین قضیې د پام وړ او د نړۍ لپاره محوري مسایل بلل کیږي. سره له دې چې د دې ډول ناستو پایلې زمانګیرې دي، خو کارپوهان هیله لري چې د افغانستان په اړه به یو مثبت تعامل ته لار پرانیستل شي او دا تعامل هغه وخت رامنځته کیدی شي چې د افغانانو غږ واورېدل شي. نشست انتالیا یک دیالوگ باشه و مونولوگ نباشه. دیالوگ ایست که دو طرف گپ میزنن و بعضی چیزهای خود انعطاف میدن برای از اینکه در آینده بتونن با هم کار کنن. مونولوگ است که هر طرف و یکی دیگه درس خود میتن و هیچ کس گپ یکی دیگه رو گوش نمیکنه. ما با دیالوگ کار داریم. افغانستان چون یک جزیره نیست، باید است که ما بتانیم که بعضی چیزایی که جهان میگه قبول کنیم و بعضی چیزایی که ما داریم جهان باید بپذیره. افغانستان لپاره دوی و اجندا کدای سی ولاندی کی منتها داس سلا سرنه بلری دا په افغان پلای مدل لري چې آیا دا خغره متقی او د دوی ورسره پلاوی له قوی اجندا سره تل د کولای سره تر قناعت ورکې دي ته او تر کوزه خې او دیالوګ کې خاغ زمو کوي کی تر کومه بیره پر دوی کولای سي د دنیا شرایط دوی برابر کړي وړاندې کی بر حالات چې ګورو دوی د دنیا شرایط چې یو ستاندارد دولت او حکومت غواړي او قانونمند حکومت یا ملي مشروعیت ولري او ملاتړ ولري تر دې کچه پر دوی نه درسي. په تیرو و میاشتو کې د طالبانو تر بشپړ واک لاندې افغانستان په تړاو د سیمې او نړۍ په کچه ګڼ کنفرانسونه ترسره شول، خو دې ناستو داسې پایلې نه درلودې چې د اسلامي امارت په وړاندې د نړۍ دریز نرم کړي. هغه څه چې اوس نړۍ او طالبانو ته یوه مهمه مسله بلل کیږي. د انتالیا فورم کومه د تصمیم نیونکې مرجانه ده، بلکې تر ډیره د تصمیم نیونکو سیاستوالو، د نظر خاوندانو، لیکوالانو، اکاډمیکو سیرو او په ټوله کې د صاحب نظرانو ترمنځ د بحث او د نظر د تبادلې یو فورم دی. ولې طبعا دغه بحثونه، دغه ناستې، دا مجلسونه د هیوادونو په بهرنیو سیاستونو باندې اغیز کوي او طبیعي ده چې کله چې افغانستان په خپله په دې فورم کې حضور ولري، افغانستان به هم دا فرصت ولري چې خپل دریس څرګند کړي. د انتالیا ډیپلوماټیک فورم کې د بهرنیو چارو وزیر اشتراک او هلته خبرې او په څنګ کې د نورو هیوادونو د مسؤلینو سره لیده کاته، دا یو ښه فرصت دی چې اوسنی حکومت خپل موقف نړۍ سره شریک کړي. زه فکر کوم دا هڅه د هغې نړیوالې پالیسۍ په چوکاټ کې راځي چې د افغانستان د اوسني حکومت سره د فعال تماس ساتلو، او امید دا دی چې د دغې تماس ساتلو په نتیجه کې افغانستان په پوره ډول باندې نړیوالو سره ښکیل شي او بهرنۍ اړیکې خپل عادي حد ته راوګرځي. په سیمه کې د اوکراین نوی بحران د افغانستان په قضیې سیوری کړی. که دا بحران دوام پیدا کوي، په نړیواله کچه د افغانستان په اړه د نړۍ پام او لیوالتیا کمیږي. ترکیه غواړي په سیمه کې شخړې راکمې او افغانستان کې خپل سیاسي او اقتصادي رول زیات کړي. اوس به ولیدل شي چې له دې ناستې وروسته د افغانستان په تړاو نړۍ څه ډول تصمیم نیسي، خو طالبان وایي د نړیوالو ټول شرایط یې پوره کړي او اوس باید دوی د افغانستان په اړه مثبت ګام واخلي. د ملګرو ملتونو د بشر حقونو عالی کمشنر د افغانستان اوسنی وضعیت په اړه اندېښمنه ده. د بشر حقونو دغه کمشنر چې کابل ته په سفر راغلی و، خپور راپور یې ورکړی چې د ښځو او بشر حقونو وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی. میشل بچلیټ په خپل سفر کې د رئیس الوزرا له مرستیال، د کورنیو چارو سرپرست وزیر او نورو چارواکو سره هم کتلي او د بشر حقونو د خوندیتوب اړوند یې ورسره مشورې کړي دي. د ملګرو ملتونو د بشر حقونو عالي کمشنر میشل بچلیټ په یو ورځني سفر کابل ته راغلی و. بچلیټ له بیرته تک سره د خپل سفر راپور خپل کړی او له مدرن ټولنو او ښه سره د ناستې په اړه بشپړ معلومات ورکړي دي. هغې په خپل راپور کې ویلي د اسلامي مرد مشرانو ته د ټول ګډونو حکومت مشوره ورکړي او دا یې له روان کړکیچ نه د وتلو یوازنۍ لار ګڼلې ده. د رئیس الوزرا د مرستیال په ګډون د اسلامي امارت له چارواکو سره زما د لیدنې پر مهال مې هغوی ته په ټینګار سره وویل ټول ګډونتوب ډیر اړین دی او ډاډه یم چې دا به له روان کړکیچ د وتلو غوره لار وي. بچلیټ په کابل کې د ښځو حقونو فعالانو او نجونو سره په دې موخه کتلي چې غوښتنې او غږې تر حکومتي چارواکو او نړۍ ورسوي. Here in Kabul,
دلته په کابل کې زه د ښځو او نجونو خبرو ته غوږ ږدم او د هغوی تجربې له نورو سره شریکوم. موږ دغه کړکېچن او سخت حالت وینو او غواړو د هغوی غوښتنو او ابتدایي بشر حقونو ته لاسرسی ولري او تاوتریخوالی یې پر وړاندې راکم شي. بجلټ کابل ته د خپل سفر په راپور کې د افغان ښځو په وضعیت اندېښنه څرګنده کړي او د ښځو حقونو سربیره یې له هغو کورنیو سره د بیړنیو مرستو او لاسنیوي غږ وکړ چې بې وزلۍ ځپلې او بیړنیو مرستو ته اړ دي. په حقیقت کې افغان ښځې د جګړې ډېرې قربانۍ دي. د هغوی کورنۍ په بې وزلۍ کې ژوند کوي. نه ویل شوی تاوتریخوالی یې پر وړاندې کېږي او له تبعیض سره هم مخ دي. موږ نه ستړي کېدونکې هڅې کوو چې دغه کورنۍ خوندي شي او مرسته او ملاتړ یې وشي. بجلټ په خپل راپور کې ویلي افغان ښځې او د مدني ټولنو استازي په خپل له طالب چارواکو سره لیدل غواړي چې له هغوی سره کینی او خبرې ورسره وکړي، ځکه څومره چې دوی په خپلو ستونزو ښه غږېدلی شي د ملګرو ملتونو استازي ترې خبر نه دي. د کندز استخباراتو ریاست په دې ولایت کې د وروستیو هدفي وژنو عاملین ونیول. دغه څلور کسیز ډله اعتراف کوي چې په کندز ښار او امام صاحب ولسوالۍ کې ښځینه واکسیناتورانې او د اماره دوه غړي دوی وژلي دي. نیول شوي کسان وایي د هر انسان د وژلو پر سر ورسره د 1500 افغانۍ ژمنه شوې وه. د کندز د استخباراتو مشر وایي هڅې یې پیل کړې چې د دې ډلې ټول غړي ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. دا عمر خوړلی بوډا لا هم د خپل مسی او لمسی په ویر ناست دی او وایي بېرحمه قاتلانو یې لمسی او لمسی چې دواړه د قرآن کریم حافظانو په ډزو وجلي دي. دوه اونۍ وړاندې د کندوز مرکز او امام صاحب ولسوالۍ کې په یوه وخت اووه رضاکاره واکسیناتوران د یوې ډلې قاتلینو لخوا په ډزو ووجل شول چې درې هلکان او څلور یې نجونې وي. نیول شوې ډله چې په کندوز کې وژنې کړي دي وایي یو قومندان ورته د دغه وژنو په بدل کې پیسې ورکولې. زما عبدالقادر بوشندې ولایت کندوز مې بوشم، ولد عبدالقیوم. ما چهار نفر به جرم واکسیناتور به قتل رساندیم، سه نفر واکسیناتور به قتل رساندیم. به جرم خود اعتراف میکنیم. ما از ولایت پنجشیر رهبری میشدیم با اسم مبین قماندان مبین مارخور. تا در نفر 30000 روپیه بر ما میداد، تا فعلا هم پیسه هم نداد. سمی الله ولایت قندوز پسر محمد هاشم به قضیه قتل مسافر در ساحه انگورباغ چهار نفر بودیم، به جرم خود اعتراف میکنیم به رهبری قماندان مبین مارخور از پنشیر و در جرم واکسیناتورا هم شریک بودیم. به سه نفر واکسیناتور که شهید شده شریک. حمیدالله مشهور به فیصل نان، پدرم اسماعیل است از ولایت قندوز. سه تا واکسیناتور را به قتل رساندیم، چهار نفر هستیم. به جرم خود اعتراف میکنیم به قماندان مبین از پنجشیر. سر ما قمانده میشد نفر 30000 افغانی میداد. پملا مات دغه سپینګیری وایي لمسی او لمسی دواړه د قران کریم حافظانو او راتلونکو ونې کې د دستاربندۍ مراسم وو، خو د ټولو کورنۍ دغه خوخی په غم بدل شو. قاتلین د استخباراتو ریاست له لوري نیول شوی، خو د وجل شوی وارثین له اسلامي امارت څخه غواړي پیره مننه ته نه کوو. شکرې ودان چې په غلط شپو کې به در دې دزګیره کړل. قانون 50 ته اوس پارلو مونږ ته یو خودل کورې ودان اوس دی بیادر دغه نام کاری وکي چې دی بیادر دغه چوک په سر دام کې چې نور خلکو ته ټول دنیا ته پنج چې بل سړی دې نه کو ناروا باید پشادت ونه رسیدا خلک ستاسو کې پشادت رسې یم لور پر پشاره رسولې د زوی سره مې شاد دغه خلک پیدا مرشي دغه خلک جزا ویني چې دوباره سوق دا شکارونه کې دې هم دغه رقم په قتل ورسې سره کم چې زما ورور په شهادت ورسېده دوی ته داسې جزا ورکړي چې نورو ته عبرت وي. د وژنو په تور څلور کسان نیول شوي او چارواکي ډاډ ورکوي چې د نورو د نیولو هڅې هم روانې دي. لله الحمد په کندوز ولایت کې چې د دښمن لخوا استخدام شوي افرادو چې زنځیري وژنې کولې په دغه تړاو موږ یو څلور کسیزه ګروپ نیولی دی چې دوه تنه مجاهدین شهیدان کړي وه او اووه کسه واکسیناتورانې په شهادت رسولي وه چې د هغوی د جملې نه څلور زنانه وې او درې مردانه وه. دا یادو مجرمینو په خپل جرم باندې اعتراف کړی دی او دا یو لوی بانډ و.
هارون خلکو ته ډاډ ورکړ چې هیڅ چاته به دوران کاری اجازه ور نه کړي، خو له خلکو یې وغوښتل چې د امنیت په برخه کې د اسلامي امارت سره همکاري لا زیاته کړي. کندوز ولس ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې د استخباراتو ریاست د کندوز شهر کې او شاوخوا سیمو کې منظمې ګزمې او چکپینونه لري، د خلکو امنیت تامین دی، هیڅ نوع مشکل به نه وي. د ولس څخه غوښتنه دا ده چې د امنیت په تامینولو کې زموږ سره باید پوره پوره همکاري وکړي چې لا ښه امنیت نور هم تامین شي او تر څو ولس په یو ازاده فضا کې هوسا ژوند وکړي. کندوز کې د اسلامي امارت له راتګ سره دا تر ټولو زړه بوږنوونکې پیښه وه چې اووه تنه رضاکاران چې څلور یې نجونې وې ووژل شول. مسؤلین وایي د دغه ډلې ریښې پیدا کړي او نور به چاته د بې نظمۍ اجازه ور نه کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. عامې روغتیا وزارت په تورخم کې د ناروغانو د وضعیت ارزولو او د ستونزو حل لپاره یو پلاوی لیږلی دی. تورخم ته تللي پلاوی له ناروغانو او ځایي مسؤلینو سره لیدلي او د شته ستونزو د حل ډاډ یې ورکړی. په تورخم ښارګوټي کې یو شمېر ناروغان بیا د پاکستاني لوري له بد چلند نه شکایت کوي او نیوکه لري چې بیړنیو ناروغانو ته هم د اوښتو یا اجازه نه ورکول کیږي. د عامې روغتیا وزارت یو پلاوی تورخم ته تللی او له دې لارې نه پښتونخوا او پاکستان ته د تلونکو افغان ناروغانو وضعیت یې له نږدې کتلی او د شته ستونزو د حل ډاډ یې ورکړی دی. یاد پلاوی د خلکو ستونزې مني خو د حل لپاره یې هڅې پیل کړي دي. تورخم ته خو د دې لپاره رالو چې له دغه سرحد څخه نظارت وکړو او دلته د مریضانو او د عامو مسافرو چې کومې ستونزې او مشکلات یې هغه د نږدې څخه وګورو او د هغو دپاره یو سهولت برابر کړو، د تګ راتګ دپاره، د مریضانو دپاره او د عامو مسافرو دپاره، ځکه د څه نا څه مشکلات نو د هغو دپاره سهولتونه برابر کړو. داسې کلینیک سهولت، داسې انتظارګاوې دي او داسې نور د اوداسه او د لمانځه د اهتمام ځایونه دي، هغه ورته برابر کړو. نو اصلي هدف مو د راتګ څخه دا وصل ته راسو. اسیم زیاتوي چې له پاکستاني لوري سره خبرې روانې دي تر څو د ناروغانو او عامو خلکو د تګ راتګ برخه کې سهولت رامنځته او د بیړنیو ناروغانو لپاره ځانګړي امبولانسونه آماده کړي. خدای کوي چې د ټولو لپاره اسانتیا برابر کړو، د ترانسپورت اسانتیا ورته برابر کړو، داسې امبولانس اسانتیا ورته برابر کړو چې بعضې هغه مریضان چې مریضان یا ماشومان یا زنانې یا سپین ږیرې او سپین سرې مریضان د هغو لپاره د امبولانسونو ترتیب برابر کړو چې هغه په اسانۍ سره تر همسایه ملک پورې ورسېږي. او له هغو سره مو هم پر دې برابر باندې خبرې کړې دي او په خبرو کې بیا ورسره کوو چې هغو زخم دا غوښتنه ده چې هغه هم د مریضانو په مخه باندې اسانتیاوې زموږ دپاره برابرې کړي او زموږ مریضان په اسانتیا سره دې تر همسایه ملک پورې ورسېږي. تورخم کې یو شمېر ناروغان بیا پر پاکستاني پولیسو نیوکه کوي چې دا وختو اجازه نه ورکوي او ګڼ ناروغان په شپو شپو انتظار وباسي. تکلیف مې عملیات دقت کړی دی، هلته په کابل کې بیا بستر وم، د څلور شپې بستر مې وکړ، وایي زور هم نه رسي. یوه هفته مشي دلته م په سترګو نه م داسې دغه سر د لاسه چې بس هېڅ شی نه وي، نو پلار باندې تللی شو. بس داسې باید دل کې وو چې بس ټوله شپه هم داسې بوڅه تېره کړو. دغلته دا پاکستاني خلک ما نه پرېږدي، رو زه څه وکړم، خودکشي وکړم، ټول نه پرېږدي. دلته مړ شو خلک، والا مریضي د لاسه مړ شو زما په مخ کې او زما هم نمبر دی. تا خو خیر ده که بی خیری نسته که ولی زد را سرکه، ولی من پریگده ماشومان می زریگی، تورسار می زوریگی. یعنی بی انتها جدی جز منگا زنانه خوارانی باران لشپی کهی، نو منگا دقا گوختنه ده چه مریضان من لگی زافه کی، زد رو پاس کی دلتا با توکنه جبه کی که دلتا د تشنابون مشکلات شته دی، د ډوډۍ مشکلات شته دی، خلک غریب دي، عوام دي، افغانان دي، دومره ذلیل شوي دي چې په والله چې په دې دنیا کې د ذلیل خلک نور نشته دی. په تورخم کې دا لومړی ځل نه دی چې ناروغان او عام خلک د تګ راتګ پر مهال ستونزو شکایت کوي، بلکې له دې وړاندې یو شمېر ناروغان چې د پښتونخوا او پاکستان روغتونونو ته د درملنې لپاره تر تورخم رسېدلي وو، د پاکستاني لوري د اجازې نه ورکولو له امله تورخم ښارګوټي کې مړه شوي دي. په افغانستان کې د شری ناروغۍ په ډېرېدو سره د واکسینو شپږ ورځنی کمپاین پیل شو. دغه کمپاین پرون په بیلابیلو برخو کې پیل شوی او هڅه کیږي چې ماشومان له دغې وژونکې ناروغۍ وژغورل شي. ډاکتران د ماشومانو په پوټ کې د وړو سرو دانو ښکاره کیدل، ټوخی، اسهالات او تبه د دغې ناروغۍ نورې نښې نښانې یادوي او ټینګار کوي چې ماشومان باید سمدستي روغتون ته یوړل شي.
شری یا سرخکان کومه ځانګړې درمل نه لري، خو یوازې واکسین دی چې کولی شي د دغې ناروغۍ خطر راکم کړي. سرې کوچنۍ دانې، تبه، ستوني درد، اسهال، سترګو سوی او نورې هغه نښې دي چې په شیری اخته ماشومان ترې معلومیږي. د ډاکټرانو په خبره دا ناروغي هغه وخت سختیږي چې ماشومان واکسین شوي نه وي او نورې ناروغۍ پکې ښکاره شي. شری یا سرخکان یو ویروسي ناروغي ده چې د هغوی خطراتو لاړو بدن تماس په واسطه باندې له انسان څخه بل انسان ته انتقالیږي. دغه ناروغي په ځینو ماشومانو کې چې واکسین شوي نه وي حتی مړینه هم رامنځته کولی شي. مهم اعراض یې لکه لوړه تبه، ډېرې اوښکې، ریسش، وچ ټوخی او سرې ګرمکې دي. کوم خاص درملنه نه لري، ولې د ماشوم تقویې لپاره موږ کولی شو ویټامین اے ورته ورکړو او د تبې راښکته کولو لپاره ایبوبروفین یا پرسټامول ورکولی شو. روغتیا نړیوال سازمان د اسلامي امارت له عامي روغتیا وزارت سره په ګډه په افغانستان کې د شنبې له ورځې د سرخکان ضد واکسینو کمپاین پیل کړ. څه موده وړاندې د روغتیا نړیوال سازمان هم په افغانستان کې د شیری یا سرخکان ناروغۍ په ډېرېدو او له پراخېدو اندېښنه ښودلې وه. د روغتیا نړیوال سازمان د معلوماتو له مخې په تېرو دولسو میاشتو کې په افغانستان کې له 24,000 زیات ماشومان په سرخکان اخته شوي دي. د دغه سازمان د معلوماتو له مخې چې درې میاشتې وړاندې یې خپاره کړي، نږدې 100 ماشومان د شری له امله مړه شوي دي. د شری یا سرخکان ډېرېدو لاملونه د مناسبو خوړو کموالی او خوارځواکي بلل کېږي. کابل کې امنیتي ځواکونو د وسلوالو غلو 15 کسیزه ډله ونیوله. د کابل ښار د لسمې امنیتي حوزې مسؤلین وایي نیول شویو کسانو به د وسلې په زور هټیوال لوټل چې وروستۍ چاپه کې یې له یوه دوکاندار نه 25,000 افغانۍ اخیستې وې. د لسمې حوزې د جنایي مدیر وایي دغه ډلې سره یو موټر او یو میل تمانچه هم نیول شوې او دا مهال په توقیف کې دي. اوس هم د سی سی ټی وی راپور په ګډه سره ګورو. السلام علیکم، زه زرینا یم. د چین د دوو ملي جرګو یعنی د ولسی سیاسي مشوراتي کانفرنس او ملي ولسی کانګریس کلنۍ غونډې په جلا جلا توګه د مارچ په لسمه او یولسمه نیټه په بیجینګ کې پای ته ورسېدې. د چین صدر اعظم لی کچیانګ د مارچ په یولسمه نیټه په یوه خبري کانفرنس کې د کورنیو او بهرنیو خبریالانو پوښتنو ته ځوابونه ورکړل. د نوموړي په خبرو کې څه مهم معلومات یاد شوي زبایه په د ویډیو کې شریک کړم. چې نه یا وګړو د شوو او چین د اقتصاد پرمختګ استګنې موخه 15.5% ټاکلې ده. لیکه چیان په دې اړه وویل چې تیر کال د چین د اقتصاد عمومي اندازه 1,000 میلیارد یوان ته رسیدلی او د 15.5% زیاتوالی د یو منځني هیواد له عمومي اقتصادي اندازې سره برابر دی. دا د لوړې سویې پرمختګ دی او ساتنه یې اسانه کار نه دی. نوموړي په اشاره وویل چې چین له 30 کلونو راهیسې پرانیستې او ورخلاصې تګلارې پلی کړې چې د خپل پرمختګ په عین وخت کې خلکو ته یې ډېرې ګټې رسولې او نړۍ ته یې زیات ګټور فرصتونه برابر کړي دي. چین به په ټینګه ورخلاصون ته دوام ورکړي او هیڅکله به دغه ګټوره دروازه بنده نه کړي. صدر اعظم لی کچیانګ وویل چې د چین د پرمختګ تدبیرونه د لارلې د لپاره نیول شوي او دوامدارې اخیستې به ولري. د چین د عصري کېدو بهیر یوه اوږده پروسه ده او په دې موده کې د اخیستمنو طریقو له لارې رامنځته شوې ستونزې حل شي. چینایان د دغو دوو ملي جرګو د کلنیو ګوندو په موده کې پر خپلو چارو بحثونه کوي او بهرنۍ رسنۍ د دغو ګوندو له لارې د چین راتلونکي پرمختګ ته پاملرنه وکړي. زرینا، سی ام جی، بیجینګ. همدې سره مو خبري ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا هم په لوی بخون کې خدای سپارم. الله مو مل شه.